پکور کی راخلی خوشحالی دا ماشاءاللہ محمد ارسلان دستر بندی دا ماشاءاللہ محمد ارسلان دستر بندی دا ماشاءاللہ علم شنن یہ ختم بخاری دا ماشاءاللہ محمد ارسلان دستر بندی دا ماشاءاللہ محمد ارسلان دستر بندی دا ماشاءاللہ عالم شولو پسر سپینا پگڑی یولو نولونا داخ کلی فراغت یسبلها کوي خوندونا راغلی یخ پلوان ورطا ولار دی قطارونا راغلی یخ پلوان ورطا ولار دی قطارونا اللہ ورطا ورکڑی کامیابی دا ماشاءاللہ محمد ارسلان دستر بندی دا ماشاءاللہ محمد ارسلان دستر بندی دا ماشاءاللہ پکور کی راخلی خوشحالی دا ماشاءاللہ محمد ارسلان دستر بندی دا ماشاءاللہ محمد ارسلان دستر بندی دا ماشاءاللہ علم شنن یہ ختم بخاری دا ماشاءاللہ محمد ارسلان دستر بندی دا ماشاءاللہ محمد ارسلان دستر بندی دا ماشاءاللہ والد عبدالسلام ورته د زړه نه خوشحالیږي د دواړو جهانونو کامیابي نصیب کیږي نیکه فضل خالق ور باندې فخر کړي نازیږي نیکه فضل خالق ور باندې فخر کړي نازیږي خوږه مرغي خوشاله په بچی دا ماشاءالله محمد ارسلان دستر بندی دا ماشاءالله محمد ارسلان دستر بندی دا ماشاءاللہ پکور کی راخلی خوشحالی دا ماشاءاللہ محمد ارسلان دستر بندی دا ماشاءاللہ محمد ارسلان دستر بندی دا ماشاءاللہ علم شنن یہ ختم بخاری دا ماشاءاللہ محمد ارسلان دستر بندی دا ماشاءاللہ محمد ارسلان دستر بندی دا ماشاءاللہ د جامع رحمان یا بفرزون د مدرسینا علومنا بوی کڑا حاصل د دین چینینا قرآن او په حدیث بندی سمسوری باغی چینا قرآن او په حدیث بندی سمسوری باغی چینا پسر سپینا پکڑیگی د نبی دا ماشاءاللہ محمد ارسلان دستر بندی دا ماشاءاللہ محمد ارسلان دستر بندی دا ماشاءاللہ پکور کی راخلی خوشحالی دا ماشاءاللہ محمد ارسلان دستر بندی دا ماشاءاللہ محمد ارسلان دستر بندی دا ماشاءاللہ علم شنن یہ ختم بخاری دا ماشاءاللہ محمد ارسلان دستر بندی دا ماشاءاللہ محمد ارسلان دستر بندی دا ماشاءاللہ راغلی یخ پلوان دینن خوشحال خوشحالی دا پکور محلت کی جوڑی عظیم رنگینی دا ورکی مبارک یعنی دا ہر زایا زرزاری دا ورکی مبارک یعنی دا ہر زایا زرزاری دا چراغ دا علم بل شورنائی دا ماشاءاللہ محمد ارسلان دستر بندی دا ماشاءاللہ محمد ارسلان دستر بندی دا ماشاءاللہ پکور کی راخلی خوشحالی دا ماشاءاللہ محمد ارسلان دستر بندی دا ماشاءاللہ محمد ارسلان دستر بندی دا ماشاءاللہ علم شنن یہ ختم بخاری دا ماشاءاللہ محمد ارسلان دستر بندی دا ماشاءاللہ محمد ارسلان دستر بندی دا ماشاءاللہ شاید
شاعر سجد علی وای سپیشل مبارک باد الله دې تل اباد لرا په علم اساخاد د علم دا سفر دی همیشه وی زنده باد د علم دا سفر دی همیشه وی زنده باد ډالۍ درته زما د شاعر دا ماشاءالله محمد رسولان دستر بندی دا ماشاءالله محمد رسولان دستر بندی دا ماشاءالله پکور کی راخلی خوشحالی دا ماشاءالله محمد رسولان دستر بندی دا ماشاءالله محمد رسولان دستر بندی دا ماشاءالله علم شنن یہ ختم بخاری دا ماشاءالله محمد رسولان دستر بندی دا ماشاءالله محمد رسولان دستر بندی دا ماشاءالله دا خسته او گلورین نظم حضرت مولانا محمد ارسلان صاحب تا د جامعه رحمانیه بفرزون علاقه منگو پیر پختون آباد نه د ختم بخاری دستربندی په موقع په ډیره مینه ډالۍ د دې ښکلي نظم خصوصي فرمایش کړی دی عبدالسلام حضرت مولانا عرفان الله په اواز ډیر محترم جناب حافظ زاهد منصور کلام د مولانا سجاد علي صاحب د شاعر د واتس اپ رابطې نمبر یاد لري 0342 95 46 185 د نعت خوان د واتس اپ رابطې نمبر 0344 34 94 والسلام